بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه پروګرامینګ فنډامنټل سٹارټ کړی. په پروګرامینګ فنډامنټل کې چې کومې مونږ سره فنډامنټل مختلف قسم کنسپټ یا مونږ په ډیټیل سره سٹارټ کړی دي. په هغه کې مونږ پوینټر چې کوم ټایپس کنسپټ ته د پوینټر ویریبل د پوینټر ویریبل ایکسپلینیشن مونږ په مختلف پروګرامینګ اگزامپل کې وکتل. په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې مونږ ګورو چې د کریکټر ټایپ ویریبل لپاره مونږ سره د کریکټر ټایپ ویریبل لپاره به پوینټر چې کوم وایډ پوینټر دی دا وایډ پوینټر مونږ څرنګه استعمالوو. نو د دغه لپاره مونږ شی کړی یو کریکټر ټایپ ویریبل هم اخیستی دی CH. د کریکټر ټایپ ویریبل مونږ انیشلایز کړی دی د کیپیټل A نه. بیا مونږ شی کړی یو وایډ پوینټر ویریبل هم کریټ کړی. دلته مونږ ډیکلریشن کړی دی د څه شي د پوینټر ویریبل. د پوینټر ویریبل چې کومې مونږ سره PTR دی د هغه لپاره مونږ جرنلایز د وایډ پوینټر ډیکلریشن کړی. دلته بیا مونږ انیشلایزیشن کړی دی. د څه شي انیشلایزیشن هم کړی د پوینټر ویریبل. نو دا پوینټر ویریبل مونږ سره PTR دی. په دغه PTR کې مونږ اډرس اساین کړی دی د کریکټر ټایپ د CH والا. اوس که مونږ وغواړو چې مونږ ډیټا ټریورسینګ یا ډیټا ریټریول وکړو د وایډ پوینټر نه ډایرکټ ډیټا ټریورسینګ نه کیږي. دا لپاره اول مونږ سره ریکوایرډ دی چې مونږ ټایپ کاسټینګ وکړو. د نو PTR مونږ سره فل هل ټایپ چې شی وایډ دی دا به مونږ کنورټ کو کریکټر ټایپ ته. مطلب دا نه پوینټر ویریبل د کریکټر ټایپ جوړ کړه. نو دغه نه به پوینټر ویریبل جوړ شي. دا پوینټر ویریبل کې چې کومه ډیټا ده دا ډیټا مونږ ته شي کا دا پرینټ کا. نو دلته به زه تاسو ته ولیکم فار ایگزامپل مونږ سره ویلیو شوله. ویلیو نه بعد به شي وي دا چې کومه ډیټا ده دا ډیټا به مونږ سره د کریکټر ویریبل نه مونږ سره راواخلي. دا به زه کمپایل کم. کمپایلیشن کې څه مسله پکې نشته دی. دا به زه رن کم. چې رن مکړو تاسو کتای شو چې مونږ د پوینټر ویریبل په ترو هغه پوینټر کوم یو وایډ پوینټر ویریبل د وایډ پوینټر ویریبل په ترو باندې مونږ چې وکړو د ډیټا ریډینګ وکړلو. که دلته مونږ د ټایپ کنورژن نکو زه به دلته یو سټیټمنټ ولیکم دغه نه مخکې ګورو چې په باندې مونږ سره شی راسي. فار ایگزامپل ما ولیکلو چې ویلیو دغه نه بعد دلته مې شی کړلو دلته مې ولیکلو سټیریک. نو سټیریک نه بعد مو ولیکلو PTR او دغه نه بعد مو ولیکلو ENDL. ګورو چې بغیر د کنورژن نه چې کومې موږ سره وایډ پوینټر PTR دی چې دغه نه ډیټا ټریورسینګ کیږي کنه کیږي چې څه یې دا ما کړلو کمپایل کړلو. چې کمپایل مکړلو دلته چې کوم دا وایډ دی دا وایډ موږ سره دا اصل کې دا د وایډ ټایپ پوینټر ویریبل دی. اوس دغه دا پته نه لګي چې زه دلته کوم قسم ډیټا پرینټ کړم. نو هغه ډیټا به څه شي کې یا به ایکسپلیسیټلی پر چې کومې مونږ سره ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ دی په ایکسپلیسیټ ټایپ کاسټینګ باندې به اول کنورژن کې د پوینټر د اومغه ټایپ ډیټا ته او نه بعد به تاسو سره ډیټا ټریورسینګ کیږي. زه به دلته دا ریکمپایل کم. ریکمپایل شولو مونږ سره څه ایرر پکې نشته. ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو دا به زه رن کم. چې رن مکړلو نو تاسو کتای شو چې مونږ سره دلته چې راغلی A راغلی. اوس که مونږ وغواړو چې مونږ دغه ته ډایرکټ ویلیو اساین کړو د پوینټر ویریبل ته. فار ایگزامپل دلته ما شی وکړلو ما ولیکلو PTR او دلته مو ورته شی اساین کړو دلته مو ورته A اساین کړلو. A خو الریډي پکې شته. فار ایگزامپل B مو ورته اساین کړلو. دغه نه بعد زه شی وکړم دا سټیټمنټ راواخلم دغه نه کنټرول C دلته مې پیسټ کړلو. ګورو چې موږ سره په دغه باندې شی کی کمپایل مکړلو. مونږ چې کوم اصل کې د اول به کنورژن کې هغه نه بعد به تاسو سره پکې دا ویلیو سیو کیږي. نو دلته مونږ سره شی دی دا یو پوینټر ویریبل دی چې په دغه کې اډرس سیو کېدی شي. دا خو اډرس نه دا خو ویلیو ده. نو دغه وجه نه مونږ به اول د دغه کنورژن کو. کنورژن لپاره به زه شی وکم دلته به زه ولیکم INT سره به سټیریک INT نه کریکټر ټایپ دی دا مونږ سره کریکټر ټایپ دلته به سټیریک شي. او د ویلیو لپاره به زه دا ځکه بیا ورسره سټیریک ولیکم چې په دغه ویلیو باندې مونږ سره په دغه لوکیشن باندې دا ویلیو سیو کړه. دلته به راشم دا به کمپایل کم. کمپایل هم کړلو نو تاسو کتای شو چې مونږ سره دا ویلیو چې شوله. خو دلته مونږ سره دا به 2 ټایم شي نو بیا به مونږ سره ټیک وي. دلته به زه راشم دا به زه ریکمپایل کم. کمپایلیشن کې څه مسله پکې نشته. د ځنه به زه دا رن کم. چې رن یې کم نو دلته به ما سره د آوټپوټ تاسو کتای شو A او B مونږ سره 1 ټایم پکې A دی او په دویم ټایم باندې پکې مونږ سره شی راغلو. دلته به زه ENDL ولیکم. دلته به زه شی ولیکم. زه به ولیکم ENDL چې نیو لاین لاړ شي. دا به زه ریکمپایل کم.
کمپایل کړو ریکمپایلیشن نه بعد به زه دا رن کم چې رن مې کړو نو تاسو کتای شو چې ما سره په A کې چې کومه ویلیو ده مطلب په فرست پوینټر ویریبل کې چې مونږ کومه ویلیو اچالې نو مونږ پکې ډایرکټ ویلیو یې مونږ سره هلته اساین کېږي چې مونږ د دغه ټایپ کنورژن وکړو او مخې ته ورسره چې دغه نه ډایرکټ پوینټر ویریبل جوړ کړو نو بیا مونږ سره په دغه کې دا کیپیبلیټي نو هوپفولي چې تاسو ته به کوم وایډ پوینټر ویریبل دی دا د کریکټر ټایپ ویریبل لپاره موږ څرنګه سیو کولی شو یا څرنګه استعمالولی شو چې د دغه پروګرامینګ اگزامپل کې به تاسو ته دا کلیر شوی دا چې څومره موږ سره فنډامنټل ډیټا ټایپ دي د ټولو دپاره زه تاسو ته په مختلف پروګرامینګ اگزامپل کې دا ایکسپلین کوم انشاءالله تاسو ته به بیا د وایډ پوینټر چې کوم یوز دی دا به تاسو ته کلیر شي امید دی چې دا به تاسو ته کلیر شوی وي چې موږ به د کریکټر ټایپ ویریبل دپاره وایډ پوینټر څرنګه یوز کوو جزاک الله خیر